السلام علیکم ټول هم لرم چې ټول بخیر ما پرون د باره کې ریل تاسو سره شیر کړو او دا چې تاسو ته 15 ټانګ په خپل طریقې سره خیمه او ویم تاسو دا غي ډیفینیشن دا غي بایولوژیکل ایکسپلینیشن او دا غي کازز او ریسک ریډکشن د باره کې خبره کوم نو ما تاسو دا مې چې پای کې دوه سیستم د بورډ کې انوالو دي دا کې پندو ټرم چې کوم دي شیزوفرینیا ډیپریشن انزایټي پارکینسن ډیزیز الزایمر ډیزیز صحیح ده پدې کې دوه سیستم زیات انوالو دي یو ته موږ وایو نروس سیستم بل ته موږ وایو انډوکراین سیستم نروس سیستم کې موږ سره نیورونز دي نیورونز چې کله د یو بل سره کنیکشن ساتي نیورون یو سل دی یو بلاک دی یو خخ سره او د بل خخ سره کنیکشن راځي نه وسی په خامخا لګي نو بس یو نیورون د بل نیورون سره کنیکشن راوستي په نیورو ترانسمیټر باندې چې کیمیکلز ریلیز کیږي یو نیورون بل نیورون راغلی صحیح ده نو د دې نیورون نمو سره اوبه ریلیز شي هغه بدل ته ټچ شي او د عامه سن مخکې بوزي صحیح ده دغه څه هارمونز زموږ په وړو کې چې دا ریګولیشن راوړي هارمونز انډوکراین سیستم نه کې موږ سره دي صحیح ده او دا کیمیکل میسنجرز دي د دې لپاره خپل څه دغه نشته د سروپ نشته چې پای کې لاړ شي وینې ته دا ریلیز کیږي او د وینې په ذریعہ باندې او ټارګټ ته رسي دې باره کې وګورئ چې خبرو کو چې تاسو نیورو ټرانسمیټر او دا پته د نیورون په منځ کې کنیکشن د نیورو ټرانسمیټر راوستي او ریګولیشن زموږ په بورډ کې مطلب چې په نارمل لیول کې موجود دي سیوا چې راکم نارمل دی راولي کم شو نارمل دی راولي دا د هارمونز کار دی صحیح ده نو زه به تاسو ته فرست اوس شیزوفرینیا باره کې خبره وکړم شیزوفرینیا موږ سره یو سایکولوژیکل ډیس آرډر دی سایکولوژیکل ډیس آرډر دی نو پای کې موږ سره څه چل کیږي هغه کې موږ سره ډیسټارکشن اف ثاټس کیږي ډیسټارکشن اف ثاټس مطلب دا دی چې هغه انسان سوچ کنفیوز شي هغه انسان چې کوم تھینکینګ دی هغه کنفیوز شي ان ریئلیسټیک مطلب زه ورته دا اگزامپل درکوم چې هغه دا ذهن کې وایي چې دا ټول خلک زما خلاف دا ټول خلک زما مایند یوز کوي ما ته ګوري بس او اخکس اینا هغه سوچ سره دا سوچ ان ریئلیسټیک شو پاسبل نشي وي دا خلک زما مایند یوز کوي او دا ټول خلک زما خلاف دي ما ته دا خبرو کې دې ته مونږ وایو ډیسټارکشن اف ثاټس او ډیسټارکشن اف پرسپشن څه ته وایي دا کس چې کوم دی چې دا موږ سره انډرسټینډ کوي یا سنس کوي هر یو شی غلط صحیح ده لکه فار ایگزامپل یو ځای کې اوازونه ونی تا باندې منه لګي او چې کوم کس ته شیزوفرینیا بیماری هغه باندې بې ځای आवाज دی کله به د ریډیو आवाज دی کله به لکه جاز روان دی دا بې ځای اوازونه وبلګي دا کسي ناشنا ناسا شیزونه وبیني ولکه ما خو نن ما خام دلی او وی بنا ریل کې بني او هو چې ما دلی دې ته موږ وایو ډیسټارکشن اف پرسپشن ډیسټراکشن اف ایموشن مطلب دا دی چې هغه ایموشن هم په ګډوډ شي هغه لکه خندا خبره ورته تو کې او نارمل حالت کې هغه باډو خان دی او انتهایی د خندا خبره وکي بل په هم کې بناسي خان دی دې ته موږ وایو ډیسټراکشن اف ایموشن بل در بیهیویر مطلب دا دی چې هغه ډېر عجیب او غریب چې دی نو هغه کارونه کوي لکه فار ایگزامپل بې ځای شاوټینګ کول چلانه او بې ځای فضول وغیره خبرې کول نو دا خو زیات تر خلکو ته دا خو لکه خبره دا ده چې دا نور کیفیت کم پکې نه بیا به د شیزوفرینیا بې ځایه چلانه یا یو ځای کې یو قسم ته کپړې اچول نه دي پکار او هغه ډېر عجیب او غریب کپړې واچوي دغسې دا ټولې خبرې چې دي دې ته موږ وایو بیزار بیهیویر ډېر عجیب او غریب کارونه کول دغه بیهیویر ته سوشل وډرال مطلب دا دی هغه کس ځان ته اوسېدل پسند کوي صحیح ده هغه کراود ته تلل یا سوشل کارونه کې انوالو کېدل نه غواړي هغه سوچ چې ځان ته ناست دی او ځان ته کارونه کوي نو دې دا ټول کنډیشن چې په چا کې هغه د موږ سره د شیزوفرینیا صحیح ده اوس په دې دا ووایم چې د دې بایولوژیکل ایکسپلینیشن سره زموږ په بورډ کې داسې څه روان دي چې دا دومره بیهیویر راځي دا خو د برین کې څه مسله ده په دماغ کې څه مسله ده دماغ کې څه مسله ده نیورو ټرانسمیټر امبیلنس هم په دماغ کې نیورون دي نیورون سره کنیکشن ساتي هغې کې هغه اوبه تاسو ته واضح دي هغه دا دي نو په دې کې دوه قسم اوبه ریلیز کوي موږ نومونه ورته یو ډوپامین دی یو ګلوټامیټ دی دا زموږ سره نیورو ټرانسمیټر دی د دې امبیلنس راځي دا ډوپامین وی ډېر ایکسس اکټیویټي شو ډېر ایکسس اف ایوریثینګ از بیډ صحیح ده پته وبم ډېر رسکي وبس هم راخښي ده ډېر رسکي دا څه نقصان دی دا ډېر مقدار سره ډېر اکټیویټي تاسو دا ګلوټامیټ هم امبیلنس په صحیح طریقې سره کار نه کوي ریلیز کیږي نو موږ سره درته مسلې راځي بل د برین سټرکچر او فنکشن کې موږ سره نقصان راشي هغه ذکر راځي چې په ماشومانو کې د ډیولپمنٹ صحیح نه دی شوی صحیح ده او هغه په برین سټرکچر او فنکشن کې سم مسایل راوړي موږ سره وینټریکل دا خالی ځای نه دی په دماغ کې د اوبو نه ډک صحیح ده هغه موږ سره د نارمل حالت نه غټ شي او دا څنګه غټي
اوس دا ځکه غټي چې د برین نور پارت سوکړاو شي صحیح ده چې کول شي نو دا په خپل غټ شي. بل موږ سره ریډیوسډ ګری میټر کېږي. دا ګری میټر هغه ځای دی چې باندې موږ سره نرو سیګنل پاس کوي او هغه نرو دي چې هغه په تھینکینګ کې په ایموشن کې په پرسپشن کې کار کوي او هغه څه شي کم شي. نو پکارو چې پنځه دغه موجودو پنځه نرو موجودو چې هغه دا تھینکینګ هر څه کنټرول کول ایموشن او پرسپشن او تاسو لري په سره دوه پرې غوډل نو څه کم پرسپشن او دا تھینکینګ کیږي. بل موږ سره د برین کنیکټیویټي دا برین ټول پارټس یو بل سره کنیکشن کی پرابطه کی د دې کمیونیکیشن هم ټول ګډوډي صحیح ده. د دې خبرو د وجه نه موږ ته شیزوفرینیا راځي. بل دریم نمبر دا موږ سره د جنیټک پری ډیسپوزیشن د جینز د وجه نه دا موږ سره راځي. دا یو جنیټک بیماری ده چې مور او پلار ته نو پاسبل دا ده چې دا بچو ته لاړ شي. دا یو کاز هم دی او د بایولوژیکل ایکسپلینیشن هم دی چې په دې کې یو جین نه انوالو بلکې یو جین ډېر زیات انوالو صحیح ده. پاسبিলিټي ډېره ده چې دا جین نه راشي. د دې کاز یې سری د څه د وجه نه راځي نو جنیټک فیکټر د وجه نه جنیټک پری ډیسپوزیشن ډېر زیات جینز وي په دې کې انوالو دي او دا جینز دا د پلار او مور د کمبینیشن دا بچو ته ځي صحیح ده. بل انوایرنمنټل فیکټرز د وجه نه دا راځي. انوایرنمنټ هم پکې انوالو دی یوازې جین نه انوالو انهریټډ نه دی انوایرنمنٹ هم پکې انوالو دی. اوس هغه څنګه چې کله ته ایکسپوجر ټو وایرسز یو وایرس یو ځای کې ډېر زیات وي او بیماري ډېره زیاته ده او هغه ځای کې ته ډېر زیات دی. بل مال نیوټریشن په ماشوموالي کې تا ته خوراک صحیح نه دی میلاو شوی. بل موږ سره برث کمپلیکیشن په ماشوموالي کې تا ته اکسیجن صحیح طریقې سره نه دی راغلی اکسیجن ډیپرایویشن دی. بل موږ سره چایلډهوډ ډراما په ماشوموالي کې سر لګېدلی اکسیډنټ وغیره دی کړی دې ته موږ چایلډهوډ ډراما دې د وجې نه هم دا راځي. بل موږ سره ایکسټریم یا کرونیک سټرس چې ورته موږ دا سټرس خو به انزایټي دا سټرس موږ یو انزایټي کنډیشن دی یو ټینشن کنډیشن دی یا د ایگزام د وجې نه یا د کار د وجې نه صحیح ده. نن سبا خو د عشق معشوقې د دې د وجې نه ډېر زیات دی صحیح ده. نو د دې د وجې نه موږ سره شیزوفرینیا حالت ته انسان کېږي. سبسټانس ابیوز د وجې نه دا کینابیس وغیره دا څومره چې ډرګز وغیره استعمال ایکسس یا په هارمفul طریقې سره کول د دې د وجې نه موږ سره دا راځي. او سپیشلی یا د کینابیس دا موږ یو پلانټ نه اخلو یو بوټي نه مریجوانا نه یو پلانټ چې ځای موږ د کینابیس اخلو او هغه ته ډېر انټیک کړي د هغې د وجې نه موږ ته شیزوفرینیا راځي. چې په دې نه ځان څنګه بچ کوو. بل دریم نمبر نیورو ډیولپمنټل ایشوز په ماشوموالي کې ستا برین په صحیح طریقې سره ډیولپ نه شو صحیح ده نو بیا هم دا مسله راتلی شي. بل موږ دې نه ځان څنګه بچ کوو. ارلی انټرونشن په ماشوموالي کې یا په ټین ایج کې تا ډاکټر ته ځان وښولو که تا ته دا سمپټمز وي تا ډاکټر ته ځان وښو دې نه ته بچ کېدی شي. بل ایوایډ سبسټانس ابیوز چانس پاوډر اپین په کوم کې د کینابیس وغیرې دې نه ځان ساتئ دا په ډېر مقدار سره کول صحیح ده نو او یا په هارمفul طریقې سره کول نو دې د وجې نه موږ بیا ځان بچ کولی شو که چېرې موږ هغه نه کوو. بل سټرس مینجمنټ کوپینګ ټیکنیکس چې تا ته پته وي چې د سټرس نه به ځان څنګه ساتې هغه ټولې طریقې زده کول دې ته موږ سټرس مینجمنټ صحیح ده. اوس تا ته ډېر زیات کار دی او هغه کار لکه فار ایگزامپل زه ووایم چې ما ته د سټډي والا کار زما پیپر دي هغې د وجې نه انسان سټرس حالت کېږي که او ما ته دا طریقه پته وي زه به دا کار ځان ته یو ټایم ټیبل جوړ کړم په صحیح طریقې سره او بیا ښه هغه هم نه شم چې زه سور کښېنم دې د وجې نه موږ بیا بچ کېدی شو د دې دومره مسایلو نه. هیلتي لایف سټایل لکه دا فضول چپس وغیره موږ خورو دا خو مې پکې ډېره خوا دې خوا خبره وکړه خو لکه چې صحیح طریقې سره خوراک نه کول او لایف سټایل فضول لایف سټایل نو د هغې د وجې نه موږ سره دا مسایل راتلی شي. موږ ته پکار دي زموږ لایف سټایل دا ټول هیلتي شي صحیح ده. نو شیزوفرینیا باره کې دا خبرې وې دې نه پس په ډپریشن انزایټي الزیمر او پارکنسن ډیزیز باره کې خبره کوو.